یار زه دا زما بس یوټیوب زمونږ تنخوا راغلی یوټیوب والا کوړه وانس کې هغه رااله ما زما په بینکونو ګرځم چې څه وایي السلام علیکم څنګه چې تاسو د زیشان سے خبر اوریدل شانی خبر تاسو اوریدل چې هغه د مونږ دا وی چې دا هغه سره مونږ فرینک کول لګیا یو او هغه د مونږ دا وی چې زمونږ د یوټیوب تنخوا راغلی له الان کې لاندې راغلی را روانه کې دي چې ان شاء الله میاشت دوه کې مونږ ته تنخوا میلاو شي ان شاء الله او مونږ د شانی سره ځاله کا فرینک کول تک ویډیو هغه سره مونږ کو او هغه مونږ استولې لګیا او مونږ او پسې دا دی په جنډی روډ باندې روان او په هټه کې څو بازار ته ځو دا ګیا روان یو پسې او څنګه چې هغه مونږ نه مخکې لاړو او مونږ او پسې دا روان یو اصل څوک تختې نه کې رانه څوک رانه دا غره وای او هغه پسې څو راولې مونږ سره اوسې مونږ ګورو او تاسو په خاوي چې هغه کم کم دکان ته کم کم بینک ته ځي او هغه نه به خپل د تنخوا راغلي نو مونږ سره اوسې دا اوس دا ګوړه خټک بازار دی او د شادي د دکان نه بار ولار دی هغه تاسو ته کاری او دې بوس دی یو دکان ته ورځي مونږ ورته پټ یو او د ته مونږ ویل چې ته کم دکان ته ورځي هغه دکان کې برکاړي کې چې دا باد کې مونږ بیا یوټیوب باندې ته وخایو چې مونږ ته تنخوا نه ده ملو خزه ته ګوره فواد تلا ښه کنه فواد تلا نه دې سکارو کې جانګيري تلا ښه جانګيري ته آو جانګيري تلا ښه دا په ګوړه خټه کې د یو دکاندار نوال خړو نه دی اوس دغه د کلی ونه سپیل نه ګرځي او ته مونږ ته کانو کو مونږ سره خبرو یا مونږ ورته مشوره دا ورکا چې د اکوړه خټک نه لاړ شه جانګيري ته کیری شي ادا پېمنت چې کم دی داتا ته په جانګيري کې ملاو شي او څنګه چې تاسو ته دوس په جی ډی روډ باندې کال دی جانګيري طرف تر وځي خوشاله کې چې ماته به د یوټیوب پېمنت په جانګيري کې ملاو شي څنګه چې تاسو غته ځشان زموږ نمک کې داړو مونږ واپس دا د دوست روان یو دا تاسو کته شه دا ځشانې دی په موټرسایکل باندې روان دی خپل ور دی وسره به خیال روان دی ته چې د یوټیوب د پیمنت څنګه اورېدل نو دې بس روان شو موټرسایکل رو بس لو اول ګوري ته لاړو ګوري کې د دکاندار نه واله مخ وړل پیمنت امر ته ملو شو اوس جاګيري ته روان دی اوس ګورو کنه چې جاګيري کې به چا چا نه واله خوري اول خو په دکانونو باندې ګرځو او بیا به ګورو کنه چې بینک ته ور مخ کې کوم بینک ته ورځي او کنه ورځي تا غد شانې زمونږ د مخ کې روان دي او مونږ به نه مخ کې کیګو او ور ټیک پته کو څنګه به ته ور ټیک کو یو غټ گاډي به ګورو دا غنه رستو مونږ او ور ټیک کو دا دی بس روان دي او شټ بچو اور ټیک بچو مونږه کوشش دا و چې دنه مونږه مخ کې لاړ شو او دنه مخ کې سرکاري وغیرہ کو خو زمونږه بدقسمتی و چې پټرول هم راته ختم شو دا تاسو کته شي چې زمونږ موټر سایکل چې کم دی هغه کې پټرول به ختم شو دې موټر سایکل به خالی شو دا دی او دا مرګر چې کم دی دا پټرول هم نه چې پټرول وای نشته دی نو څو جہانگیری پہ انتظار کا کہ دے ولاڈ دے امنگ کالو کو چیز سو کم نمبر پر تھا داؤ بھی چتل شاہ موبائل والا دکان تھا ورشا اول تک اتنا معلومات ہوگا چیتا تھا یوٹیوب پیمنٹ دے درکئی کو نہ درکئی دے دار جاگیری کے روان دے موبائل مارکیٹ تے دے ورزی او دن دے دا دا تاسو کتے شی دارے دا تاسو کو نظر پاندے راضی چھ دے پ مارکیٹ کی گرزی موبائل والا او اس پہ دکان ہوئی ددی نہ بعد تم تے کال کو چھ سو کما نمبر پر تھا دبے مشورہ ول کا دا په جنگیری کې د یو بل برانچ دی دی اوس دی بل ته ورډن کیږي خو چنه ورځي چې څنګه ته ورډن نشم او دین معلومات څنګه وکم او بس دی بار ولار دی او ګوري ځان لس لار ګوري چې زه دی بل ته ورډن نشم او دین دی یو پیمنت راولم کنه چې کم دی هغه یو بل بینک سره ولار دی او بالکل زما مخه ته مخه دا غل لګیا دی خپل ریکارډینګ کوي او زم ما ته د ریکارډینګ کو اوس ګورو کنه چې یو بیل بینک نه امیدې نه بعد دی اوس مخکې روان دی بل بینک ته ورځي او دا د دې د لایټ بینک مخې ته ولاړ دی دې ته به اوس دی ورځي او بل ورور هم دی ورسره دواړه دي هغه لالاګان دي چې د سمینري خبر دا دې دواړه روان دي او لایټ بینک ته ورځي مخکې روان دي ضروري ماته خیال شو ضروري ماته خیال شو خو زی ونې لیدم چې شانه ورته څه خبر وکا او موږ مخکې ته بس روان شو موږ ته بس مخکې روان شو فائنلی مونږ یو لږ چې دې مونږ سره ټینګ یو دې پوه شو خبر شو راغلی
اخر کې مونږ د ځان چې دا ډېر منډه کوله ورګه دا مونږ روینه ولو دا د الایټ بینک مخامخ ځانه څنګه څه خوان یو کوتا 35000 روپے وصول کی یار نه نه 35000 روپے پستر ګولې دي او نه نه وصول کی تاسو په ستو ما پلان کوم ته تاسو زما راو سم پاتې پیسو یار څه سره ته ویم نه صحیح ده پیسې راغلي زم تنخوا راغلي دا وره او هغه چې دا نن د محرم دی نه د محرم د بینکونه باندې ټیک ته هغه پیسې به موږ ته ملاوي خو یو څو ورځې پس پکې راولو چې کله بینکونه کولا شي اول خبره ته داسې کار وکړي چې یو سو 150 روپۍ تیل ورته واچوم تر سایکل کې ښه اوسې نو بیا به سبا بینک ولاوي بیا به نشته کولای وي بیا ورته سکور مطلب یو مزاق وو نو ته څه محسوسې څنګه څه خوند باندې درکړو څه انجوای دې وکړو نه مزه مرسته دا ولې مزه ولې درنه کا